الله الرحمن الرحيم ولن ينفعكم اليوم او چربا پیدا در نکی تاستا نن رضا اذ ظلمتم کلا چی ظلم کو تاسو کلا چی شرک کو تاسو انکم فی العذاب مشترکون یقینا یی بتاسو پا عذاب کی یوزای افا انتا تسمع الصم آیا تاورول کولی شي کونتا او تهدی العمیا یا لار خودل شړونتا ومن کان فی ضلال مبین او هغه څوک چې وي په ګمراه ښکاره کې فاما نذهبن بک که چرته بوزو مونږ تا لره فانا منهم منتقمون یقینا یمونگا د دینا بدل غستون کی او نورینکا یا بو خوتاتا الذي عذاب وعدناهم چواد کومونگ دی سرا فإنا علیهم مقتدرون یقینا یمونگا پا دی بانی قدرت لرون کی فاستمسک بالذي اوحی الیکا منګولو لګوا پاغه کتاب باندې چې وای کول شي تا ته انک علی صراط مستقیم یقینا یې ته په لار نیغه باندې وانه لذکر لک او یقینا دا د نصیحت تعالی را ولقومک او د پاره د قوم ستا وسوف تسالون او زر دی چې تپوس به وکړی شي ستاسو نه واسأل تپوسو کا من د هغه چا نه ارسلنا چې رالیږلي وو مونږه من قبلکه مخکې ستا نه من رسلنا د پیغمبرانو زمونږ نه اجعلنا یا ګرځولي دي مونږه من دون الرحمن ما سوا د مهربان ذات نه آلیتا نور مددګاران یو بدون چې عبادت کېدلی شم